ټول ستړي مه شئ په خیر راغلی الله دې وکړي چې ښه اوسئ زموږ ستاسو د نن ورځ درس په پاور پوینټ پروګرام کې ترانزیشن ټاپ ده ډېر یو ساده موضوع ده ترانزیشن مونږ تاسو چې وغواړو سلایډ شو ته لاړ شو مطلب دا سلایډ فول سکرین وښکاري نو باید له کیبورډ څخه کومه بټنه ووهو F5 او یا هم راځو د هغې سایې ته او په ده سره کلیک کوو سلایډ شو شروع کیږي اوس چې زه کله د یو سلایډ نه بل سلایډ له بدلیږم یا د ماوس کلیک کوم یا د کیبورډ ایرو کی بټن وهم یا انټر یا سپیس تاسو ګورئ دا بل سلایډ چې راځي هیڅ کوم ډیزاین نه لري ساده هغه بدلیږي او دا بل پکې را پیدا کیږي که چېرې ته وغواړې چې د سلایډ شو په دوران کې چې ته د یو سلایډ څخه بل سلایډ له بدلیږي دغه بل سلایډ په یو خاص ډیزاین سره راشي مثلا له ده خوا راشي د منځ نه راوځي د دې خوا څخه را پیدا شي له لاندې څخه راشي دغه ته ترانزیشن ویل کېږي سلایډ شو مې ختمه کړه زه راځم دې ځای کې ځینې د ترانزیشنو ډیزاینونه دي چې هر یو ستا خوښي زه غواړم ده ته داسې ترانزیشن ورکړم زه د پردې په رقم سره کش شو او هغه بل سلایډ ماته ښکاره شو په پریویو کې تاسو کولی شئ دا وګورئ دې بل یو ته زه راځم داسې یو ترانزیشن ورکوم په دغه رقم سره دې ته راغلمه داسې ترانزیشن مې ورته ورکړو دې یو ته زه راځم مثلا داسې ترانزیشن مې ورکړو اوس زه ځم سلایډ شو ته تاسو ګورئ هر یو سلایډ چې زه بدلوم په یو خاص ډیزاین سره به بدلیږي چې په دې سره ستاسو پریزنټیشن څه ناسو ښکلی او ډیزایندار ښکاري خلک به نه بورینګ کېږي نه به ستړي کېږي ورسره بل سلایډ راځي هغه هم په یو ډیزاین سره بل سلایډ راځي هغه هم په یو ډیزاین سره کوم چې ورته تا انتخاب کړی اوسي ځینې ترانزیشن یو افیکټ لري مثلا دغه یو ترانزیشن ده چې له دې خوا څخه دغه ورقه ځي بله ورقه راښکاري دا اوس افیکټ لري له دې ښی کونج څخه را ورقه پاس کېږي زه ورته یم چې د چپ کونج څخه دی را پاس شي په دې ترتیب سره یا مثلا دغه ترانزیشن ده بیا دا تاسو ګورئ حتی ځینې افیکټ هم نه لري یا یو بل ترانزیشن ده مثلا دغه یو کوتره مې واخیسته له دې ځای څخه کوتره جوړیږي او دخوا ځي زه ورته یم چې دا د دې بل خوا لاړ شي لیفټ طرف ته دې ځای کې تاسو کولی شئ افیکټ یې تغییر کړي دلته هم کوی شي ساوند ورله ورکړي هر یو سلایډ ته کوی شي چې یو ساوند ورکړي کوم چې ستا خوښ اوسي ډیوریشن کې ورته ټایم تاسو کولی شئ چې په نښه کړئ تاسو ګورئ کوتره جوړیږي او ځي زه ورته یم چې دغه کار دی په تیزۍ ترسره شي ټایم یې راځم کوم 1 سیکنډ مارک اوس تاسو ګورئ هغه به ډېر زیات په تیزۍ سره هماغه کار ترسره کېږي او که چېرې زه ډېر کم بیا ډېر زیات په ارامه سره اپلی ټو آل دغه یو سیټینګ تاسو جوړ کړی دی دا تاسو کولی شئ پر دې ټولو سلایډو یې اپلی کوئ اپلی ټو آل اوس به ټولو سلایډو همغه ډیزاین اخیستی اوسي بل سلایډ همغه یو ترانزیشن بل سلایډ همغه یوه ترانزیشن بل آن ماوس کلیک ده او افتر ده اوس زه راځمه دغه ترانزیشن به له منځه ویسم اپلی ټو آل سلایډ شو ته ځم باید زه د ماوس کلیک یا د کیبورډ بټن ووهم تر څو سلایډ بدل شي په افتر کې زه کولی شم ورته ټایم وټاکم ویم هر 2 سیکنډ نه بعد د سلایډ پر خپله سره تغییر کېږي اپلی ټو آل باندې زه کلیک اوس زه ځم سلایډ شو ته هېڅ کار د ماوس کیبورډ سره نه لرم هر 2 سیکنډه بعد به سلایډ پر خپله بدلیږي تاسو کولی شئ 2 سیکنډونه یې ډېر وټاکئ یا هم کم وټاکئ دا زموږ ستاسو د نن ورځ درس د رباخي چارې